बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू नन एक्टिव डायरेक्टरी به څنګه انسټالو دلته موږ سره مانیجر دی سرور مانیجر دی دی باندې به کلیک وکړئ دی باندې به کلیک کوئ هغې نه بعد به راشئ اکټیو ډایرکټري ګوره دلته موږ ته نه شو کوي هغې نه مخکې اکټیو ډایرکټري نه مخکې به موږ څنګه کمپیوټر نیم چینج کوو مخکې د هغې نه به موږ مست بي کمپیوټر نیم به چینج کوو هغې لپاره دلته کمپیوټر نیم د دې باندې به کلیک کوئ کلیک نه بعد به دلته راشئ چینجز ته چینجز کې نه بعد دلته نوم ورکئ نیم چې تاسو ورکوئ ما سرور 1 ورکړو صحیح شو بیا به دلته وکړئ هغې نه بعد چې د تاسو سره سیسټم ریسټارټینګ غواړئ نو ریسټارټ یې کړئ چې کله ریسټارټ شو ریسټارټینګ نه بعد چې تاسو بیرته راشئ سیسټم ته نو تاسو سره به دلته کمپیوټر نیم چینج کېږي او دلته غواړئ ور ګروپ چینج کړئ نو دلته کېږي صحیح شو ها اوس دا ټاپک زموږ نه دی ښه راشو دلته نو تاسو دا مست بي اکټیو ډایرکټري انسټالیشن نه مخکې به چې دی که نه کمپیوټر نیم به چینج کوئ صحیح شو هغې نه بعد به بیا راځئ تاسو منیج ته په منیج کې چې دی موږ سره اډ رولز اینډ فیوچرز ته راشئ ښه موږ غواړو اوس اکټیو ډایرکټري انسټال کړو نو نیکسټ ته راشئ په نیکسټ کې موږ سره دی ښه دلته به برینی آپشن سلیکټ وي صحیح شو نو بیا نیکسټ ها نیکسټ بیا به همدا نورې څه به هم نه کوئ بس همدغه سلیکټ ا سرور فرام د سرور پول صحیح شو دا به سلیکټ کړي تاسو سره بیا به نیکسټ کوئ د سرور رولز ته به هغه رولز ته به راشي صحیح شو په دې ځای کې موږ سره د اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز دا به سلیکټ کوئ صحیح شو اډ فیوچر بل به راشو ډي ایچ سی پي سرور به هم سلیکټ کوئ دا به هم انسټال کړو ډي ایچ سی پي سرور ورسره هم بیا به راځو ډي این ایس سرور ته به راشو دا به هم سلیکټ کوئ صحیح شو سلیکټ نه بعد نور به هېڅ هم نه کوئ نیکسټ به یې کوئ او دلته به هېڅ هم سلیکټ نه کوئ بیا به یې نیکسټ کوئ او دلته هم نیکسټ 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 صحیح شو غواړئ هغې نه بعد سیسټم ریسټارټ شي نو تاسو دلته اټومیټیکلی ریسټارټ شي نو تاسو دا آپشن ورته سلیکټ کړئ او مست بي ریسټارټینګ غواړئ دا صحیح شو نو دې باندې کلیک کړئ اوکې او انسټال صحیح شو لږ څه ټایم غواړي بیا به سیسټم ریسټارټ کېږي ریسټارټینګ نه بعد بیا به خپله انسټال شي دا دلته به بیا دا آیکنس مونږ ته شو کوي صحیح شو نو دلته لږ څه وخت غواړي انتظار به ورته وکړو دا به اوس مونږ سره انسټالیږي اپټومایزر ته ولاړ شي او څو آیکنس دي هغه به په ډیسکټاپ باندې شو کړو
ها دلته موږ سره انسټال شو دا به نه کلوز کوئ صحیح شو نو دلته پروموټ دیس سرور ټو ډومین کنټرولر دې باندې به راشئ کلیک وکئ نو ډي ایچ سی پي دا موږ سره څه شو کمپلیټ شوی دی صحیح شو نو دا به نه کلوز کوئ دې باندې به راشئ کلیک وکئ ښه دلته به راشئ اډ نیو فیوچرس ته به راشئ او دلته یې تا نه غواړو ډومین نیم غواړئ تا نه صحیح شو نو ډومین نیم به تاسو څه ورکوئ نو ورکئ افغان ډاټ مست بي ورکوئ تاسو ډاټ نه بعد چې څه ورکوئ نو هغه تاسو خپل مرضي ده که نه نو کام به ورکوم زه کام صحیح شو ډاټ مست بي غواړي تاسو نه صحیح شو بیا به نیکسټ او نیکسټ نه بعد به بیا تاسو دلته تاسو نه مست بي څه غواړي پاسورډ غواړي صحیح شو نو پاسورډ به ورکئ تاسو او بیا به یې نیکسټ کوئ ښه بیا به یې سم نه کوئ بیا به یې نیکسټ دلته به بیا تاسو ته ډومین نیم شو کوي نیټ بایوس ډومین نیم صحیح شو دا افغان مونږ ورکړی و افغان ډاټ کام که نه دلته مونږ ته شو صحیح شو بیا به یې نیکسټ کوئ نور به یې سم نه کوئ خالي به یې نیکسټ کوئ دا خپل ډیفالټ سیټینګ کې چې کوم ځای کې په خپله ډیفالټ سیف کېږي که نه بس هماغې ځای ته یې پرېږدئ نور که تاسو غواړئ بل ځای کې سیف کړئ نو دې اپشن ته به راشئ نو دا بای ډیفالټ همداسې پرېږدئ نیکسټ ښه ریویو دلته تاسو ته ډیټیل ښیي ګورئ this net bios name of the domain افغان شو مونږ سره ګوره the new domain name is afghan.com شو صحیح شو نو فیوچر هغه شو مونږ سره دا وینډو دی مونږ سره پکې ډومین فنکشنل لیول وینډو سرور دا شو دا مونږ سره ډیټیل ښیي صحیح شو ډي این ایس هم مونږ سره پکې یس انسټال شو صحیح شو نو تاسو به بیا څه وکئ نیکسټ به یې کوئ اوس دلته انسټالیږي مونږ سره ښه بیا به انسټال کوئ انسټالیشن روان دی checking if group policy management इसका خلک ټیم غواړي بس انتظار به ورته وکړو دا ګوره دا فایلونه مونږ سره انسټالیږي دا دې ځای کې ښیي لږ ټیم غواړي بس انتظار به ورته کوو نو DNS server service on this computer configure this DNS service ګوره DNS هم موږ سره configure کوي ښه دا اوس کلوز and restarting غواړي هلته موږ ورته آپشن سلیکټ کړی و که نه چې اټومیټیکلی بیا دا چې کله انسټال شو نو تاسو به بیا دا ریسټارټ کړئ موږ سره سیسټم ښه اوس انسټال شو انسټالیشن نه بعد دلته لږ څه ټایم غواړي دغه ځای نه کې اوس موږ سره اکټیو ډایرکټري
دا ټول شو کوي. DNS ګورئ نو دا انسټال شو موږ سره سکسیسفل شو. کمپلیټ شو موږ سره صحیح شو. دلته څه آپشن یې ورکوي. ښه دا موږ سره د دې پراپرټي دې ځینې هم شو کوي. نو اوس که دلته منیج ته تاسو راشئ ټولز ته تاسو راشئ ګورئ DHCP هم شو DNS هم ما سره شو اکټیو ډایرکټري دا ټول موږ ته شو کوي دلته. نو